پروګرام طریق دغه د فارمټ موږ داسې کوو چې شروع به موږ واخلو د عبدالجلیل خپل ځای سره عبدالجلیل خپل ځای سره نه چې هغې د مولانا صاحب یو بریف انټروډکشن وکړو 10 منټس لپاره. جلیل صاحب پلیز. بسم الله الرحمن الرحیم. نن مولانا عبدالرحیم پوپزی صاحب چې امام حریت او مفتی اعظم هم یادېږي د هغې د تقریبا د وفات اووه اویا کاله پوره شو او دوی د هر چا ته پته ده ډېر خلک خبر هم دي چې دوی د وطن د خپلواکۍ یو ستر مبارز و او دوی چې کوم دی نور خلک هم وو چېرته چې نور زموږ د مشران چې کوم وو یا د آزادۍ ډېر مشران چې کوم زیات تر وو هغې بنیادي مقصد دا و چې فرنګي نړۍ په څه صورت آزادي حاصل کړي هغه د هغه باندې سیاسي آزادي چې کومه ده نو هغه زیات توجه وه ځکه چې هغې ته پته وه چې سیاسي آزادي اصلول هم ډېر ګران کار دی خو مولانا صاحب په کې نظریه چې کومه وه هغه دا وه چې سیاسي آزادي بغیر د اقتصادي آزادي نه هغه چې میلاو شي نو هغې مطلب دا وي که نه چې دا عام عام خور پایتخت طبقې چې کوم دي یا 97% آبادي د ملک چې کوم دی هغه د آزادۍ برکتونو نه محرومه پاتې شي د فرض کا یو ملک کې جاګیرداران به دغه را شي واک به واري او بل ملک کې سرمایداران به واک واري او د هغې بیا چې کوم دی نو هغې به خپل هغه کوي خپل د هغې سلسله به وي هغه به چلوي او چې څه لپاره موږ عام عوامو لپاره آزادي ګټل غواړو هغه په کې به داسې پاتې شي مولانا عبدالله سندي صاحب او د دې تقریبا همدغه وو خدا دې چې مولانا عبدالله سندي صاحب او دې کې بیا چې کوم په خپلو کې څه خپل خپل رایه وو هغه بیا بېله خبره ده هغه ځان له یو ډسکشن ته ځان له یو پاس دی تر څو پورې چې مولانا عبدالرحیم پوپزی صاحب د خاندان ذکر دی نو دی د درانیانو د حکمران خاندان د افغانستان د درانیانو حکمران خاندان یو سپېڅلې مشر و دا هغه خاندان نه دې تعلق لرلو چې کوم خاندان د افغانستان پهلنی پاچا لومبنی پاچا چې کوم د افغانستان هغه پوپلزی و هغې نوم احمدشاه بابا و احمدشاه بابا هم پوپلزی و او آخرینی پاچا د افغانستان چې کوم دی شاه ظاهر شاه هم پوپلزی پتری سدوزی بارکزی دیو بل سره تړلی دي یو ریس دیو نسل دی چې کوم دی نو مولانا صاحب دا کې کله چې دلته کې امیر محمد عظیم خان د دې خاندان د دې سلسله چې کوم دی نو مولوی پېښور او پېښور کومو د امیر محمد عظیم خان نو هغه وخت کې د مولانا صاحب ګور نیکه چې کوم دا هغې نوم عبدالرحیم خان پوپلزی و هغه دلته کې قاضی القضات قاضی القضات چې کوم دی نو هغه چیف جسټس ته وایي هغه ته پېښور قاضی القضات و هغه بیا دلته کې پوسته چې د سیدانو قضه وشوه نو بیا دی چې کوم دی نو درسو تدریس سلسله شروع مولانا عبدالرحیم پوپلزی اولنی چې کوم دی هغه عبدالرحیم خان پوپلزی و هغه درس و تدریس سلسله شروع کړه بیا هغې نه پس هغې زوی محمد امین پوپلزی هغه چې کوم دی نو هغه دا سلسله جاري وساتله ورسره د تصوف سلسله هم جاري کړه او دې نه پس د هغې بیا زوی چې کوم دی د مولانا صاحب پلار چې کوم هغه د محمد امین پوپلزی زوی و د هغې نوم و مفتی عبدالحکیم پوپلزی هغه د ټول صوبې د پخوانۍ صوبې سره او اوسنۍ چې موږ ورته وایو خیبر پښتونخوا د دې صوبې صدر وو د تحریک خلافت هم او د جمعیت علماء هند او هغه چې کوم دی هغه هم د آزادۍ یو ښه ستر مبارز و او ډېر زیات علمي او د آزادۍ لپاره خدمات دي نو څنګه چې مولانا صاحب عبدالرحیم پوپلزی چې چا په حق لمونږ نن خبره کو هغې خپل پلار نه مفتی عبدالحکیم پوپلزی نه
خپل ابتدائی چې کوم تعلیم دی هغه واغستو نو هغه نه پس چې کوم دی نو دې دیوبند ته لاړ. په لاره کې بیا رامپور کښې پاتې شو خو دیوبند ته اصلي مقصد هم هغه ده هلته لاړو. خو هغې نه مخکې دلته کښې یو سترګ و چې هغې هغه د مومندو علاقې کوم دی نو هغه د اډې بابا ورته وایي اخوندزاده نجم الدین اډې بابا هغه چې کوم دی نو ډېر لوی مجاهد و هغه مختلف ځایونو کښې جنګونه هم کړي دي فرنګیانو خلاف. نو مولانا عبدالرحیم پوپلزی هغې نه پیدا د هغې د روحاني سلسلې مرید و او بیا دې نه پس چې کوم دی هغې بیا دې صدې په شروع کښې د شلمې صدې شروع کښې هغې وفات شوې مو نو مولانا صاحب په دوه ځوانۍ کښې د هغې مریدي کړې وه هغې نه پس د دې زر چې کوم دی نو بیا دې لاړل او د شیخ ولند شاګردي وکړه. حضرت شیخ ولند مولانا محمود حسن چې کوم و هلته کښې هغې هغه یو انقلابي سړی و د هغې متعلق چې کوم دی خلک ډېر خلک به کوي یا کېدې شي چې څه خبرې داسې وي چې اوسه پورې خلک نه وي پوهېږي هغه یو انقلابي مبارز و او د هغې کوم پیغام دی هغه داسې و چې هغه مولانا عبدالله سیدی صاحب په خپل رنګ کښې او مولانا عبدالرحیم پوپلزی خپل رنګ کښې چې کوم دی نو هغه پېش کړی هم دی او هغې لپاره کار هم کړی دی. مولانا عبدالرحیم پوپلزی خو ټول عمر په جیلونو کښې او په نظربندیانو کښې او په سختیانو کښې او په سزاګانو کښې تېر کړی. نو هغه چې کوم دی دا د دې وجه دا وه چې دې ته اولنی سبق چې کوم حاصل شوی و هغه د اډې بابا رحمت الله علیه نه چې کوم نجم الدین اډې بابا و د هغې هغه د سامراج سخت دشمن و د سامراج مخالف و او حضرت شیخ ولند هم د سامراج سخت مخالف و دې دواړو نه چې دې کوم شرط اخیستی دی د هغې په وجه دې کښې سامراج دشمني ډېر زیات راغلې وه. نو هلته کښې څنګه چې دې هلته کښې دیوبند کښې د شیخ ولند شاګردي وکړه په دې آخره کښې دې شیخ ولند حضرت شیخ ولند نه مولانا محمود حسن نه د حدیث سند اخیستی و د مولانا شیخ ولند شاګردانو کښې دې و د مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه و او مولانا حضرت سندی رحمت الله علیه و دا ټول چې کوم مشران دي دا چې کوم دی نو حضرت شیخ ولند شاګردانو نور هم ډېر زیات خو د دې چې کوم دی نو کتاب دغه کښې مولانا سید محمود میا د هغې ډېر مشهور ډېر نامتو شاګرد پاتې شوی دی هغه کتابونه هم لیکلي دي هغه په دې د دې شمار چې کوم دی د په سومونو شاګردانو کښې په اوولسم نمبر باندې کړی دی خپل کتاب مولانا صاحب نوم چې په اوولسم باندې اخیستی بې شماره شاګردانو ته شیخ ولند دي او نو هغه کښې خاص شاګردانو کښې یا حضرت شیخ دا جی 1908 کښې دی تللي و د دیوبند ته چې لاړل هندوستان ته رامپور ته لاړو دیوبند ته لاړو میندو ته لاړو بیا چې کوم دی نو دې دوران کښې حضرت شیخ ولند به دا معلومولی شو چې یاره کوم چا کښې کوم صلاحیت شته نو هغې نه به هغه کار اخیستو نو هغې ته پته ولګېده چې یاره دا دی خو انقلابي طبیعت دی. نو دې بیا چې کوم دی نو دلته کښې پېښور نه دلي او دلي نه پېښور ده دې به را تلل د هغې په حکم باندې نو دغه والله چې کوم دی نو تحریک دغه والله خیبر پختونخوا تاریخ خیبر پختونخوا والله چې مخکې هغه تاریخ یې صوبه سر په نوم چاپ شو نو دغه دواړو دی یو کتاب دی هغه کښې هغه لیکي چې یاره ډېر مزل به دې چې کوم ټول و هغه دې دغه والله خفیه پولیس نه ځان د اغولو لپاره چې یاره د دې دغه ښکاره نه شي د دې منصوبې پته ونه لګي نو دې به په کښې پیدل مزل هم ډېر زیات او وایي چې هغه دلي نه پېښور ته په کښې پیدل مزل کو منځ کښې نو په 1909 کښې بیا دلته پېښور ته په یو څه منصوبه کښې څه سلسله کښې راغلي وو د دې حال نه به څوک نه خبرېدم صرف هغه کس به خبرېدو صرف هغه شیخ ولند ته پته وه دې ته به پته وه او مولانا ابوالکلام آزاد ته پته وه ځکه ولی اللهی تحریک د شاه ولی الله تحریک سره وابستګي وه د دې خپل استادانو د وجه نه
او د دې د مولانا ابو کلام آزاد حزب الله تحریک سره وابسته دي او ډیر زیات نږدې وابسته دي ډیر زیات خوفیا کارونه چې کوم دي نو دي تر تکې کوي اوس چې کوم کوي چې نو کې دي دلته شپې دي بیا موږ د 10 کې بیا راغلي هلته نو موږ د 10 کې راغلي او تر تکې مارچ میاشو یوشتم مارچ باندې دلته کې یو فساد پرتوارانه فساد او مختلف قسم مذاهب او خلق خلق پدې مختلف په یو فساد جوړ شو او هغه فساد او هغه فساد کې چې بیا چې کوم دین د دې یو ملګری وو هغه ا دغه مو جان محمد نو جان محمد پکې شهید شو دا هغه تصویر دی چې په تصویر کې څه پولیسټا لګین وای په تصویر دی او ما سره موجود دی داغه د باندې دا 22 مارچ 1910 زمانہ هغه زمانہ دا هغه زمانہ کې مطلب چې دا چې کوم ډیر ستر مشران نمونه مو او دی هغه وخت کې لا سرګن شوی نو نو هغه وخت کې ګاندی جی ډیر خلکو باندې په چا باندې پیژندو او نو باقي خلا مطلب چې نور داسې قائد اعظم چې کوم دی داسې نور نو هغه خلکو کې لا دومره زیات ښکارا تور نه و راغلي او په 1910 کې دا دغه شو دی په جنازې دغه د پردوا د پر هلته ولاړ دي مړی ورته مخې ته پروت دی او د دې سره چې کوم منطق ولاړ دي دوا دی هغه وردي پوش خلک دي هغې توپې په سر کړي دي چې تورې او کوم دي نو هغه دغه د هلال هغه تصویر دی پی اغه لږ نور معلومات هم واخلم او د سټول د سفرزي او د دې ترایزان د ویکسینیشن دی خپل کوم د کوم د خبرنا مصر د تصویر د سم د هغه سکن شارټ چې هغه په هغه بل ډول ولا دی مولانا سیف په خپل عالمانه لباس کې ولا دی یو یوم دی ټولې دا اثر پټکی هم دا سي ټیک ښه نو د یو د سنگل شارټ کې دا چې څنګه څنګه چې دی دا چې څنګه دی کوم له ګوډه دی او پاتې چې ګرځي دا د 2 سکند شورت کې کومه راغله 22 مارچ 1910 باندې دا هغه دی چې دا کوم مطلب دا چې په تل کې چې را دی خلکو سره هغه وخت کې هغه دی چې دا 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 دی چې او پر پچی پر د پولیس باور پرسیولې کې دوه 50 سره د سلور میهمانه را چیرې څه خبرې وو هغه وخت کې دی وردی پوش خلک دي او چې کله موقع رااله د دې مذهبي سم موقع په واسه نو هغه په وردی کې و بار راځل یعنی دا ثبوت موجود دی نو دې هغه وخت کې هم او بیا چې د دې وخت څخه بارا هغه شروع ساتل دا هغه کې اغلی سب کول چې دې چې کوم ډېر ټول هغه وخت کې یو تحریکم مخیزانو راغلي یو تنظیم هم د سل عالم جوړ شو ښکارا دې په داسې په حزب الله د دې پارټي وا او بجر الله مشن چې کوم دې د مشن چې څو پرته وایي چې راځه پدته څو پرته پر نوې چې کوم دغه دي اصلاح اصطلاحات دي اغه ټرمینالوژي کې یادې هغه نوې زمانه اصطلاحات مطابق او خدای هغه زمانه شاوله د زمانه مطابق چې کوم بادشاہ زمانه و هغه مطابق چې کوم دې نو هغه یو دغه وګړي وروسته کې ډیر ډیولپمنټ شو شو نو کی بل وجدان په ذریعہ دا هغه یو وسط هغه ولی الله فلسفي دا ورته نو دې بیا هغه چې تار بولو کسان به تم مجاهدین چمرکان تا خلک به لیدل دیو راشن به تل لیدل دی و چې کوم دې وزن ته کې چنده ته ال تکي باقدر یعنی رسد به با دا پورا پورا به لیدل کو سوق به نه کړل دا سلسله جاری و او تر دې پورې بیا چې کوم دې نو دا 1914 کې جنگ ون خد نو دی په ترکی په حمایت کې هم سرم او چې کوم دې نو پپټم ټول دای کو سره تر هغه چې کوم دې نو کار کړی دی تیاری کې چل د ترکی په حمایت اګه نه پس څنګه دې خپل کار جاری وساتلو دا یو پارټي هم تاسو مخ له نور راغلي د دې کار جاری لو نو اخله کې چې کوم دې کم کم ځای کې جهاد کې مصروف او هغه
خلکو ته چې کوم دی نو هغه دی به رسد به کومک به دی به رسېدېدو نو بس به یې کولو او داسې طریقې سره به یې کولو قاسم علي خان کې به ناست و دلته کښې به حاجي صاحب اورنګزیب هم راتلو دلته کښې د پرتو حاجي صاحب نه علاوه باچا خان به هم راتلو دلته کښې چې کوم دی نو دا نور ټول مشران چې کوم دي ډېر نومونه دي هغوی به راتلل او د هغې چې کوم دی نو په آرکایز ریکارډ کښې ذکر موجود دی چې هغې به سلام مشورې کولې نو په 27 مارچ 1914 کښې دلته کښې دا و چې یاره دلته کښې نو داسې پلیټ فارم جوړ کړو چې هغه زمونږ د راغونډېدل او زمونږ دا کار چې کوم دی لږ آسان شي دی بیا مدرسه اسلامیه نوم چې کوم دی نو قاسم علي خان کښې هغه مدرسه جوړه کړه نو د هغې مدرسې دپاره بیا به دی راغونډېدل او دی به خپل مشن چې کوم دی نو هغې به ذریعه به یې چلول نو دې ته به چونکې د دی خپل کار کښې مهارت و نو هغې د دې هر ځای ته به چې کوم دی نو خلک به و موجود به و خو هغوی به خپل خپل کار ته کول د ټول عمر کښې د دې یو کس صرف نیولی شوی دی چې هغه غلام الکلام آزاد کړ دې ته کسان به لېږل هغه به د دې اوس آرکایو ریکارډ کښې د دې هوز هو کښې دا لیکلی شوی دی او د دې په هغه کښې هسټري شریف کښې هم دا لیکلی شوی دی چې 1921 کښې آسام نه یو مجاهد را لېږلی شوی وو هغه دې سره پټ وو دې سره یې پناه اخېستې وه بیا دې تیار کړی وو بیا دې روان کړی وو بیا چمرکن ته تلو چې هلته په لاره کښې ونیولی شو صرف یو ځل داسې کار شوی دی هغې نه بس دا 1921 وخت خبره ده هغې نه بس چې کوم دی نو د سرداري سرداري برطانیه چې کوم ده نو هغه دې باندې پابندیانې کور باندې پیاری لګولې پابندیانې سخته کېږي د دې چې کوم دی نو ډېر زیات نگراني به یې کړه چېره دې څه داسې هغه ونه کړي خو دې خپل کار په هر طریقه جادو سره دې کښې ډېر عجیبه خبرونه هم په کښې راځي دې کښې داسې خبره هم راځي چې یو ځل چې حاجي صاحب ترمزو حاجي صاحب چې کوم دی نو هغه چې کله وفات شو دا د زما خیال د دسمبر 1937 واقعه به وي دې باندې سخته پابندي لګېدلې وه مولانا صاحب باندې مولانا صاحب ټول عمر سیاسي چې کوم دی یا به په جیلونو کښې او یا به په نظربندیانو کښې او یا به پابندیانو کښې تېر کړې وه نو هغه وخت کښې 1937 کښې دې جیل نه بهر وو کور کښې وو خو کور نه بهر ده دا په 1958 بانګ حرم 28 مئی 1958 په بانګ حرم کښې کاکا جی سنوور حسین په خپله دا لیکل دا مضمون لیکلی دی هغه دا لیکي چې دې کور نه باقاعده پیره وه دا سوال نه پیدا کېده چې دې کور نه چېرته په صورت کښې بهر نه شو وتلی او نه چا څوک به دې سره ملاړېدی شو چې هلته کښې حاجي صاحب ترمزو حاجي صاحب وفات شو کاکا جی سنوور حسین همالته کښې وو په غیر کښې وو ورسره نو هغه چې وفات شو نو دې وي چې مونږ حیران دریان پاتې شو چې مونږ ولیدو چې مولانا صاحب عبدالرحیم پوپلزی د هغې دوا دپاره ځان ورسوه یعنی انګرېز سیالي د انګرېزي هغه پیرې نه باوجود د هغې د سیالي د پیرې نه باوجوده په هر قسمه نګرانۍ نه باوجود دې چې کوم دی نو ځان هلته کښې ورسولو داسې کارونه دي کول دا چې کوم دی نو دا اوس دا 1958 بانګ حرم 28 مئی کښې کاکا جی سنوور حسین مضمون لیکلی دی هغه کښې داسې شوی په 1926 کښې دي دا دې د جمعیت علماء هند هم سره م وابستګي وه نو 1926 کښې کلکته کښې د جمعیت علماء هند اجلاس شوی وو سالانه اجلاس به یې کېدو کله یو ځای کښې کله بل ځای کښې ټول بر صغیر کښې په 1926 کښې دي هغه اجلاس لپاره یو عربي قصیده ولیکله په ټولو علماء کرام چې کوم تاسو نومونه اوري ډېر نامور ډېر نامتو نامتو علماء کرام هغوی په کښې موجود وو جمعیت علماء هند کښې ډېر ډېر علماء شامل نو هغې چې کوم دی نو په کښې هغې ته خطاب کړی دی په عربي کښې او هغه عربي قصیده ده هغه ما سره اوس هم محفوظه ده او بلکې کتابونو کښې چاپ کړی مهم ده نو هغه 1926 کښې دي دا وې هغې ته په کښې دا دغه و چې یاره علماء کرام زه دا خوس کوم چې هغې تش د جوماتو په حجرې پورې دې ځان محدود نه ساتي دې د بار او اوس دا وخت دی چې د خپل د قوم د ازادۍ دپاره دی یعنې مطلب دا دی که نه چې عملي کار هم وکړي
دام د دې فرصت جوړي دا په 1924 کې جمعیت العلماء هند په اجلاس لپاره دې دغه تفصیل دوا عربي بیا 1927 کې چې کوم دې بل هغه نه بل کار په پېښور کې د جمعیت العلماء هند اجلاس سالارو نو هغه اجلاس کې دې ستر عالمان راغلي او تاسو به حیران شئ پېښور ته 1927 کې جمعیت العلماء هند کې مولانا محمود علی جور راغلي او مولانا ظفر علی خان راغلي او مولانا حضرت موهانی راغلي او 1927 کې مولانا سید انور شاه کاشمیری راغلي او مولانا سید حسین احمد مدنی راغلي او مولانا احمد سعید دهلوی راغلي او صحبان الهند بورته سید سلیمان ندوی صاحب راغلي او مفتی کفایت الله دهلوی راغلي او مفتی عزیز الرحمان چې دیوبند مفتی اعظم با موجود ادا ماتا کتاب کے لیے اور حوالے ماتا کرو سو پڑے یاد دین بس کم دین ہوتا جو ڈیر ہجرت تحریک شروع شو کیا ہجرت تحریک کی کم دین آگے کے دین ندی دا کردار ہو جمع مسجد کا سمجھ خان لتا سو جدا اکثر دا گوری چھے جو تصویر تا سو بکتے لی چھے دا باچا خان تصویر دے اور آگا دیر خلق دی اور کس خانے کی جمع دیو آگا تزی ہجرت دا پارا سی آگا کس خانے دا مسجد کا سمجھ خان دا رہو نو آل دنا دا حال سب دا تغابہ کی در نو دا غد جی انیسو دا آدم بیس دا آدم نو انیسو بیس کے دا چکم دے ہجرت بیا چکم دے نو خلافت ہو بیا تاندرس شو جمعی نوجوان بھارت سبا جو شو دلتا نوجوان بھارت سبا بیا چکم دے نور پاٹیا نے مجلس احرار اسلام ہو خاک ساتھ تیری کم ہو نور پاٹیا نے منز کرا لے خدای خدمتگار تیری چھوڑ شو اگر پتی تیر دیا توش جذبا وا نو دا ٹور دگا با گیدل دا چی کم دیر دا تیری کون دا تاو خود مولانا سے خپل یو نکتے نظر چی کمو آغا دا ہو حالانکہ اگر تی دول سارا کولیبریشن دا ٹول ہو دی پر پلو کی کولیبریشن دا دی با مینیمم پوائنٹس ماندے کم نا کم از کم یعنی آزادی با پوائنٹس دا چی مو آزادی کو گوار ہون ریسنا پتی ہو متفید دیو باقی چی کم دیر زمو آزادی نا پس بسل آ رہی آغا چی کم دیر آگے کانگریس والا شامل ہوں نوجوان بھارت سبھا والا شامل ہوں اور سونو خلق کو قربانے پر کری دی بلے واقعہ پر جلیا بار واقع کشوے دا آگے نوم خبیان خلق آوری اور دلتا چھے کم داو شوے دا دا بل نصب و لین بلے ہا سرات دون اوچت واقعہ دا بتاریخ کے جتا انسانی حقوق اور دا سیول لیبرٹیز دا پارا جتا آگا دلتا کی بہت چھے اور دا آگے لکھنی شوے دا آگے دے مولا سے تحریر دے تا دی پہ تصفتوں آگے سے دی جتا آئینہ حلف آگے سے دیو موجود اگر چکموں آگئی الف نامی جو گئے ہیں زیرہ دا مونگا تب تک یعنی یو خود مختار جمہوریت خود مختار جمہوریت آگا وقت کے پورے چاوی لیں گا شو 1924 تدی ذکر مولانا حضرت موانی گڑے ہو نو گاندھی جی مخالفت کرے ہو جیسے مکر مولا اور نور و حلق مدا کرے ہو چلا فی الحال دے تو نہیں ہو رسل دلے یا 1929 کے چکم دین آگا لاہور کے چکم تب اجلاس ہو شو لکھونا خلق ایک لاکھ خلق جمع شو داخل کے مختلف پارٹوں پر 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 کی کیمپونا لگو لیو تلاوت والا ہم لگو لیو نوجوان بارا سبا والا ہم لگو لیو
کانګرس والے مطلب وویو د سره چې کم دینو بچا خان سره خپل کسان تلو هغه لا پټه شامل نو او هغه تلو دلته د کانګرس مشر چې کومه ونه هغه هغه سید لال بادشاہ بخاری او د نوجوان بھارت سبا مشر چې کوم دی هغه شروع لا دایر چې کوم دی په هدر کې سره او شروع دې چې کوم دی نو صدر دغه کې تاګی سره ورسره شهرم پات شو بیا دې صدارت هم دې سره شو دغه چې هغه وی چیرې دا دا چې کوم دی نو تاسو کول وایي چې ټول د په ځان سره وګورو او چا تای تراز نه وي نو پدې دغه کې دا واقعي جو شو نو پدې واقعي کې د سخانه په دغه کې ټول لزیات سزا علامه کریم په بزئی دا نه قالا کدي به مشکت او نن دومره نه قالا کدي به مشکت یو بل تست شوی دی هغه دی دا فقیر څنګه جواب مخکې ذکر کړی چې دی راشن وسله کسان دا ټول چې کوم دي نو دی په یو منصوبې لاندې دی ان تک هم دا رسول او بیا ما وی چې یو ځل صرف یو کس نیول شوی او کوم شوی کس کې او باقي د دې کسان کلم نه نیول شي یا چې کوم دي نو ما وی چې دا د دې چې کوم دي نو 50 خان په عمل تر اتل تاسو په خان تاسو چې چودا هغه سرکاري دي کار کوي چې دی ان تک بیا یو مرکز شاندې جوړ کړو اجي سب ترونځي موجودو باجا خان موجودو مولانا کریم په بزي موجودو ډاکټر سید عبد المحمود شاه دا مولانا سید عبد المحمود شاه چې هغه 165 سال عمر او 84 وفات شوی دی موږ لیدلو هغه چې کوم دی نو هغه په کې موجودو دا د پاکستان مولا باورته وي انګريزان نو هغه په جوړو اوس دا اخیری چې کوم دی نو دا فقیر ابي سرم دی تعلق سره چې فقیر ابي خط لیکلو دي تر زما دغل لا کومک لا زما هم کوم رس راشي نو فقیر کی خط ولې په تقی کې هغه خط ته جواب کې روان شو دا د خبرې تقریبا 1940 پاکه ده چې دی ال ته روان شو نو دی هغه کې هغه چې ډیر خراب سی کلاس کې کلو او ډیر مطلب کې بنو کې مصادل شو بیا چې کوم او پپو کې زنجیرونو پلاسینو کې زنجیرونو یعنی هغه ترې وغه هغه چې کوم دی نو دی ترې دی په مشکل شي هغه بالکل دا واقعي بیان شوی دا مولانا سید امیر شاہ قادری بیان کړی چې څنګه جیل نه بل جیل تم پوتلو نو بیا نو پپو کې بیړې وي هغه چې کوم دی ورته سټرس چې ورته وي نو هغه بیړې سره به بوتلو یو جیل نه بل جیل تا دوه خطرناک من دغه دړنلو نو هغه دا ان چلاړو ان ته کې گرفتار شو گرفتار شو پیزه کاله کې دی بامو شکت پردو شو نو اخیری کې دا یو نجیلا دی دوه سیاست خراب جیرو دا چې برې کاله کې د دې حالت دون خراب شو چې سکندر مرزا زر زر دي پرې کالو پس چې کوم دی هغه پرې خودو چې پرې خودو زګ چې هغه د دې وخت کېدو چې دی چې اوس خو وخت دی ډاکټران نو ډاکټر سرانجام خانو نو ډاکټران د سیو اوی سره مشوره وکړه دی وی چې راته خو اوس دغه خو پته نه لګی چې څه پاتم هغه زر زر پرې خودو پورته ولا ما خپل سکندر مرزا چې هغه وخت د پټ پاکستان صدر جوړ شو بیا معافی له پورته هم رسېدلی وو او یو لیکلې معافی نامه هم د دې په خدمت کې را لیکلې وه چې بس موږ معاف کړې بس چې څه شوي دي هغه شوي دي نو د دې وخت واضح چې کوم دی نو دا هو چې کوم دی نو دا یې آخري قید هغې نه بس چې کوم دی نو بس دا قید په مشکت دا فقیران دي په سلسله کې چې دي بل وو جلسه تکړه وی ورسره رام چرن لګی نه وی چې زه موجود وم تا کې او بل قسم ورسره موجود وو دغه دې نو مې رانه دغه دې زه د یونیورسيټي واس چانسلر هم پاتې شو په شاو یونیورسيټي اربا د موجب صاحب هغه مو دغه نو مو هغه چې کوم دې نو هغه مو ورسره او مندا ونه نو دی انت کې چې کوم دی نو هغه ته کې دی بیا بوتو فقیر ابي زیات تا بیا دی تریزه علاقے ته بو انت کې دی باندې ټول ماینه ماینه او فقیر ابي ورا جو چوغم په تفق خلت پر پیش کو هغه ما زو زو پرم موجود دا دا
دغه فقیران دي تا چاغه ورته دا دیش کو ملمستیا ډیر زیات او دی ارته کم دي نو تک رایاما ولا تیار کو دغه چې تک یو روزانه بمباریان وکړي او بیا چې کم دي نو خپل کار مکمل کو اغه نفس چې کم دي نو د دې نه د حیات د ژوند ته دو او نه چې کم دي نو د کېدو باندې جیل کې پس هغه نه پس بیا وه ان چې کچې یو زړه زړه بوتلو زوی ورسره او کشمیر ته بوتلو چې رچ تا او لوک خود ته سیلا جنوم ډیر زیات نو چیرې مطلب دې نه کېدی شي لگا وا بدلی سره د گزارې یو شي آپریشن ہوتا علاج ملاج نو بندے گردی کرانے موجود موجودہ اصطلاحات انسانیت دا انسانیت مذہب انسانیت دے اگر چکم دینو اسلام ہم آگا درست دے چکم دینو جدید اس شاہ ولی اللہ فکر بزر خبر آو شوا چھے آگی بنیادی اساس ہو وعدت وجود وعدت عدیان دا عدیان و عدد چیارا طول مذہبون چکم دی دا یو سلسلے کڑیانے دی لگر طولو دا نیکی حکم ورکڑے دی او بدی نئے منی کڑی دی دا بدو نئے منی کڑی دی خلق نو مطلب دا دے جی آخری کڑے زمو اسلام دے نو آتا دا و چیرہ دا دا انسانیت دا بارا دے اس دا نشی کہ دے جی مونگ آزادی صرف یو طبقے دا بارا ہوں کوارو چیرہ دا 3 یا 4 یا 5% جاگیردار و سرمایہ دار دا آزادی حاصل چی آگا دے انگریزان و خاص خاص کسان اکباری کسان ہی او بیا آگے نا آگا مونگ ہوئی چی مونگ آزاد شو او باقی 97% اما وزے سپین انگریز بزے پور انگریز راشی اما خلق بندی حکمرانی کئی نو تی دا دا غلطیر باندې خدا سو دا خبر ہوگا چې غلطیر نتیجه دا دا غلطیر شی یا چې کم دې نو گجرانو تحریکو دا دا کې بازارې کې هغه دا اصل کې دی وی چې شریعت ته چې کم دې خو استن دي هغه باندې ټرو اسپیریټ او لوکي نو هغه کې امندمنټ اوس شریعت دې باندې کوم عمل نه کول راځي چې کم دې دا جاګیردار مفاد نو دې دا هغه باندې دا تحریک چې کم دې دا ہزارے والا تحریک دیا پورا کتاب کے زمانے پہ نو یا کم دے دا اچھوت دا دغا والا جکم خلق دی دا دور نزیاد کم مظلوم خلق دی آتا دی دا سوی بران دا آغیم آغی نگی پرین دا آغی دا بارا آواز چک کردے نو ایک دا دی عمر چکم دے دا کوچ دا دا زمان مشن دا دے زد دا سی آزادی وانم چی آگا کے دا آزادی برکتونا طول آبادی دا ملک طول خلق و طور رسی نہ چی صرف یو تا صرف دریب کسان ہو یا دری سلور فیصد یا فیصد فیصد کسان طور رسی چی آگی تا غوال لیڈی آزادی حاصل لگا آگی غوال لیڈی تا انگریزان ہو دغل لاندے پچھترے لاندے چی کم دن ہو مزے گئی اپل دا دے چی کم دا برنگیان ہو چی ایجنڈا دا اگر روز تو بم چلے دا آزادی نے پس برائی نام آزادی نے پس بم چلے نزدہ دیوے چی آزاد سیاسی آزادی ٹھیک دا دیر نعمت دے وہ سر اقتصادی آزادی ہم پتہ اور آگے کا ٹور اصل کو لگا پتہ